بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم. نن چې کوم ویډیو لیکچر دی دی ویډیو لیکچر کې و موږ بحث کوو اکساید اف د سبوایو ګروپ نمبر 4 چې کوم اکساید دی هغه باندې بحث کوو. اکساید اف ګروپ نمبر 4 ټیک شو. ها په دې اکساید اف ګروپ نمبر 4 کې دا خبره یا ستې چې ګروپ نمبر 4 کې کم کم الیمنټس سي هغه ما تاسو ته په پریویس لیکچر کې لیکلیو. په ګروپ نمبر 4 کې زموږ سره دی یو کاربن دی، یو زموږ سره سیلیکان دی، جرمینیم دی، او بل زموږ سره ټین دی ټیک شو، او بل زموږ سره لیډ دی. دا زموږ سره الیمنټس دي. د دې الیمنټس به موږ اکسایډز وایو. اکساید دوه قسمه دي، یو ته ویل کېږي مانو اکساید او بل ته ویل کېږي ډای اکساید. مانو اکساید څه ته ویل کېږي؟ هغه اکساید ته ویل کېږي چې کوم اکساید زموږ سره څه وي اکسیجن پکې یو وي هغې ته مانو اکساید ویل کېږي. او ډای اکساید څه ته ویل کېږي؟ ډای اکساید هغه اکساید ته ویل کېږي چې په کوم کمپاوند کې اکسیجن دوه وي نو دې ته ډای اکساید ویل. نو زموږ سره ګروپ نمبر 4 دی، کاربن فیمیلی ده. په کاربن فیمیلی کې چې کله ډای اکساید وو نو د ډای اکساید به اکسیډیشن سټیټ څه وي؟ +4. د ګروپ نمبر 4 به اکسیډیشن سټیټ +4 وي په ډای اکساید. په مانو اکساید کې به د دې اکسیډیشن سټیټ څه وي؟ په مانو اکساید کې به د دې اکسیډیشن سټیټ وي څه +2. دا خبره یا ساتئ. په ډای اکساید کې به +4 وي، په مانو اکساید کې به څه وي؟ +2 وي. مانو اکساید هغه کمپاوند چې کوم کمپاوند کې یو اکسیجن وي د دې مانو اکساید ویل کېږي. لکه کاربن مانو اکساید شو ټیک شو. اکساید اف څه شي؟ دا زموږ سره شو کاربن مانو اکساید شو، دا زموږ سره سیلیکان مانو اکساید شو، دا جرمینیم مانو اکساید شو، او دا زموږ سره څه شو؟ دا زموږ سره ټین مانو اکساید شو، او دا زموږ سره پی بی مانو اکساید شو. د ټولو سره یو یو اکساید دی. وګورئ کاربن مانو اکساید د کاربن سره یو اکساید دی، سیلیکان سره، جرمینیم سره، ټین سره، لیډ سره، ټولو سره. نو دې ته مانو اکسایډز ویل کېږي. څه ویل کېږي؟ مانو اکساید. کلیر؟ بیا زموږ سره دی ډای اکساید. نو کاربن ډای اکساید. ډای اکساید څه ته ویل کېږي؟ په دې ځای کې دا خبره یا ساتئ چې زموږ سره موږ اکسیډیشن سټیټ معلومو. نو اکسیجن 2 الکترون اخلي، دا به 2 الکترون لوزر وي. دا 2 الکترون اخلي، دا به 2 الکترون لوزر وي. دا به 2 الکترون اخلي، دا به 2 الکترون لوزر وي. دا به 2 الکترون اخلي او دا به 2 الکترون سي، دا به 2 الکترون لوزر وي. چې 2 الکترون لوزر دی نو +2 چارج به وي. په دې ټولو باندې زموږ سره کم چارج دی؟ +2 چارج. اکسیډیشن سټیټ از ویری کامن +2 دی. دلته یو اکسیجن 2 الکترون اخلي نو 2 به 4 واخلي. په دې ټولو کې د دې +4 اکسیډیشن سټیټ د ګروپ نمبر 4 دا یا څه دی؟ سره +4 اکسیډیشن سټیټ. نو کامن اکسیډیشن سټیټ یې دوه. په مانو اکساید کې +2، په ډای اکساید کې +4. دا خبره یا څه دی؟ ها بلې کې مخکې نور خبرې ډسکس کوو. د اکسایډز اف کاربن سیلیکان چې زموږ سره کاربن او سیلیکان چې د هغې کوم اکسایډز دي، که کاربن مانو اکساید دی او که کاربن ډای اکساید دی، نو دا کاربن او سیلیکان دا زموږ سره سری نان میټل دی. نو نان میټالیک اکساید چې کوم نه نو په هغې کې به کوم بانډ موجود وي؟ په هغې کې به کویلنټ بانډ موجود وي. مقصد دا نه چې کاربن پلس سیلیکان والا چې کوم اکسایډز دي نو هغه به زموږ سره څه وي؟ هغه به زموږ سره کویلنټ بانډ پکې وي. څه بانډ به پکې؟ کویلنټ بانډ به پکې وي. ها بیا زموږ سره د اکسایډز اف څه زموږ سره د چا اکساید؟ جرمینیم، د ټین اکساید، د لیډ اکساید. لکه که مانو اکساید دی او که ډای اکساید دی، دواړو ته اکسایډز ویل کېږي. خو یو ته ویل کېږي مانو اکساید، بل ته ویل کېږي ډای اکساید. کمباین لیکل دی ته دواړو ته اکسایډز ویل کېږي. ټیک شو. نو دا اکساید به زموږ سره څه وي؟ آر آیانیک ان نیچر. څه به وي؟ آیانیک ان نیچر وي. د دې خبرې مقصد دا نه چې په دې اکساید کې به کم بانډ موجود وي، په دې اکساید کې به آیانیک بانډ موجود وي. کم بانډ به پکې موجود وي، آیانیک بانډ به پکې موجود وي. دا خبره یا څه دی؟ ولې؟ ځکه چې جرمینیم، ټین او لیډ دا زموږ سره میټل دی او اکسیجن چې کوم دی دا زموږ سره سره نان میټل دی. نو میټل او نان میټل چې کله کمباین کېږي څه میټلز پلس نان میټل دا دواړه چې کله کمباین کېږي نو موسټلی زموږ سره کم بانډ جوړوي؟ موسټلی آیانیک بانډ جوړوي. نو دلته زموږ سره سری آیانیک بانډ دی. آیانیک بانډ دی ځکه دې ته موږ آیانیک کمپاوند وایو. ټیک شو. ها زموږ سره دا دوه قسمه اکسایډز وو. بیا زموږ سره سټرکچر اف کاربن ډای اکساید او سیلیکان ډای اکساید. په دې کې موږ صرف د کاربن ډای اکساید او د سیلیکان ډای اکساید د دې سټرکچر وایو، په دې باندې بحث کوو. ټیک شو.
ها زموږ سره both are tetravalent زموږ سره ټول کمپاوند چې کوم دي ډای اکساید والا دا tetravalent دي ټیټرا مین 4 valent مین ها مقصد دا دی چې څلور بانډونه جوړ کړي ټیک شو ها ولی د دې په ویلنس شیل کې په اخرنی شیل کې څلور الکترون دي نو څلور وانه الکترون یې څه کړي دي څلور وانه الکترون شیر کړي د قشان د سیلیکان په اخرنی شیل کې څلور الکترون دي د هم څلور الکترون شیر کړي دي ځکه دا وایي چې دا ټیټرا ویلنت دی ټیک شو سنه ټیټرا ویلنت دی ها د دې خبرې مساق سنه it means that both are similar in structure د دې مقصد دا دی چې کاربن او سیلیکان د دوانو په اخرنی شیل کې څلور الکترون دي او څلور وانه شیر کړي دي نو د دې داسې مقصد نه چې دا به زموږ سره په سټرکچر کې سیمیلر وي خو په ریل کې سیمیلر نه دي ولې نه دي اسې خدا سي کاری چې دم څلور الکترون ریلیز کړي دي دیم څلور الکترون شیر کړي او دیم شیر کړي نه نو پکار دا وای چې په یو کې څلور الکترون دي په بل کې څلور الکترون دي او پکار دا چې سټرکچر سیم وي خو بٹ the structure of silicon is quite different دا ډیر مختلف دی quite different and physical property is also یوازې سټرکچر نه د دې چې څومره physical property دی هغه هم زموږ سره different دي د چا د کاربن ډای اکساید او د چا د سیلیکان ټیک شو ځکه چې کاربن ډای اکساید زموږ سره سنې دا زموږ سره ګیس دی while silicon dioxide is hard solid دا زموږ سره hard solid دی سخت solid دی ٹھیک شو and high melting point او boiling point د دې melting point او boiling point به هم زموږ سره سوي high وي د دې سکرین شاټ واغلی اخر سلاید ز ایکسپلین کوم ټیک شو ها د کاربن نه علاوه چې نور څومره اکساید دي که هغه زموږ سره سیلیکان اکساید نه که هغه زموږ سره جرمینیم اکساید دی که زموږ سره ټین اکساید دی او که هغه زموږ سره پی بی لیډ اکساید نه نو دا به زموږ سره سوي آل آر سالډ څومره چې دي آل به ټول به زموږ سره سوي ټول به زموږ سره سالډ وي لکه فار ایگزامپل سیلیکان ډای اکساید خو الریډي سالډ دی بیا زموږ سره جرمینیم اکساید هم سالډ دی بیا زموږ سره اس ان اکساید چې کوم دی هغه هم سالډ دی او پی بی چې کوم اکساید دی دا زموږ سره سری دا زموږ سره سالډ ټول زموږ سره سری دا ټول زموږ سره سالډ دی ایکسپټ د چا نه د کاربن سره کاربن ډای اکساید نه دا خبره یاد ساتئ ټیک شو کاربن ډای اکساید باندې موږ بحث کوو کاربن ډای اکساید چې کوم نه دا زموږ سره ګیس دی مالیکولر سره ګیس دی ټیک شو بیا زموږ سره په کم بانډ پکې دی ویلنٹ بانډ پکې دی په چا کې په کاربن ډای اکساید کې د دې جیومټري مین د دې سټرکچر سره د دې لینیر جیومټري دا لینیر جیومټري څه ته ویل کېږي سټریټ مین چې په هغه کې انګل څومره وي په هغه کې انګل 180 وي دته لینیر جیومټري ویل کېږي دا خبره یاد ساتئ په دې کې به hybridization سوي hybridization څه ته ویل کېږي mixing of orbital خو atomic orbital to form new orbital ٹھیک شو په کاربن کې به hybridization وي sp او زموږ سره په اکسیجن کې به hybridization سوي په اکسیجن کې به hybridization وي sp2 دا خبره یاد ساتئ لکه فار ایگزامپل زموږ سره کاربن دی کاربن سنټر اټم دی کوم اټم دی سنټر اټم دی کاربن با د یو اکسیجن سره میلاو شوی وي او یو سنگل بانډ به جوړ کړي هغه سنگل بانډ ته موږ سیګما بانډ وایو څه ورته وایو سیګما بانډ نو دا زموږ سره کم بانډ دی دا زموږ سره سیګما بانډ دی او بیا دغه کاربن د اولنۍ چې کم دی دا کاربن د یو سره سیګما بانډ جوړ کړي یو اکسیجن سره او د بل اکسیجن سره سیګما بانډ جوړ کړي نه نو دغه سیګما بانډ چې جوړ شوی نه دا د کاربن د اس پی نه جوړ شوی سره جوړ شوی نه اس پی نه یو هم اس پی دی او بل هم اس پی دی دا خبره یاد ساتئ ټیک شو ها اوس په دې ځای کې دا بره چې کوم بانډ جوړ شوی دی دا بره بانډ نو زمونږ سره د اکسیجن چې کوم یو لوب پاتې شوی زه به دلته کلر کوم یا دا شو یا دا بلر ما کلر کو ټیک شو دا کلر والا دا لوب چې کوم نه دا زمونږ سره سنه دا زمونږ سره دا خبره یاد ساتئ دا زموږ سره ان هایبریډایز پاتې شوی څه پاتې شوی نه ان هایبریډایز به زموږ سره کم اربیټال وي ان هایبریډایز به زموږ سره پی اربیټال وي کم اربیټال وي پی نو دا زموږ سره کاربن دی دا نو د پی او د پی اورلیپینګ چې کله شوی نه نو پی پی اورلیپینګ نه به کم دغه جوړیږي دا خبره یاد ساتئ د پی پی اورلیپینګ نه به جوړیږي څه پای بانډ نو دلته هم د پی پی اورلیپینګ نه پای بانډ جوړ شوی دا اس پی 2 دی ټیک شو sp2 د پی پی اورلیپینګ نه کم بانډ جوړ شوی نو یو پای بانډ نه او بل پای بانډ نو یو پای بانډ شو او بل پای بانډ شو نو زموږ سره د پی پی اورلیپینګ نه ځکه چې د ان هایبریډایز پاتې شوی دلته پی پی اورلیپینګ نه نو ان هایبریډایز چې کوم اربیټال دی هغه به پای بانډ جوړي او د ان هایبریډایز اربیټال دا به همیشه
پرپندیکولر وي سبوي پرپندیکولر وي په 90 انګل وي چاته سیګما بانډ ته په 90 انګل باندې وي دا خبره یا ساده ټیک شو ها خو امپورټنت خبره دلته دا را چې د کاربن به ملاویږي از د سون د کاربن به ملاویږي اس پی او د چا سره د اکسیجن د اس پی 2 سره او کم باند به جوړي سیګما باند به جوړي کم باند به جوړي سیګما باند به جوړي دا خبره یا ساده په اکسیجن کې دا خبره یا ساده په اکسیجن کې فردر سولون پیر پاتې شوی دي دولون پیر پاتې شوی او دا لون پیر به زموږ سره سوي اس پی 2 وي یعنی دغه اس پی 2 چې کوم زموږ سره الکترون پاتې شو هغه زموږ سره اس پی 2 دی ان د فارم اف لون پیر نو دلته به زموږ سره د یو اکسیجن سره سوي دولون پیر وي او دلته به هم زموږ سره د اکسیجن سره سوي دولون پیر وي نو یو اس پی 2 به بره پاتې شي یو اس پی 2 بلاندې پاتې شي دا خبره یا ساده دا چا سره د اکسیجن سره د کاربن سلور الکترون دي نو سلور وانه الکترون یا ساته د دو الکترون یو بل یو اکسیجن سره سنگل بانډ جوړ کړي بل اکسیجن سره سنگل بانډ جوړ کړي او دا یو کاربن چې کم نه نابل کاربن د دې یو لوب چې کم نه یو اربیټل چې کم نه ان هایبریډایز دلته یو اربیټل ان هایبریډایز پاتې شوی مين دو اربیټل ان هایبریډایز پاتې شي نو دا یو اربیټل به یو پای باند جوړ کی او دا بل اربیټل به د بل اکسیجن سره سره جوړ کی پای باند جوړ کی او دا یو لینیر سټرکچر براشي سبراشي یو لینیر سټرکچر براشي دا خبره یا ساته او انګل په کیسه وی 180 اوس که فار ایگزامپل من د سیلیکان خبره کو د سیلیکان ډای اکساید نو د سایز اف سیلیکان د سیلیکان چې کم سایز دی از بیگر دین کاربن اټم د کاربن اټم نه سایز سره بیگر دی غټ دی نو چې سایز غټ دی نو څه چلې اټ مینز دیټ د دې دا مقصد نه چې سیلیکان او د اکسیجن بانډ چې کم نه دا به زموږ سره سوي دا به زمون سره مچ لانګر وي د چانه د کاربن او د اکسیجن بانډ نه د کاربن او د اکسیجن بانډ نه بعد د سیلیکان او د اکسیجن بانډ سوي لینث وي that is why د دې د وجنه سیلیکان چې کوم دی do not make پای بانډ نو دا پای بانډ نشي جوړولای ځکه دا خبره یا ساتي چې د پای بانډ او د سیګما بانډ د اورلیپینګ یو خپل حد وي که فرض کړه د لوبونه د اربیټل د یو بل نه لري وي نو بیا د پای بانډ فارمیشن نه کیږي نو د سیلیکان سټرکچر غټ نه نو د دې چې کوم اربیټل نه او د دې اکسیجن چې کوم اربیټل دا د یو بل نه ډیر لري دي او وی دي جدا دي نو د دې د وجه دا اورلیپینګ نشي کولای نو چې اورلیپینګ نشي کولای نو دا پای بانډ نشي جوړولای نو دا به همیشه د چا سره د اکسیجن سره کم بانډ جوړي د اکسیجن سره میک کویلنت بانډ دا به کم بانډ جوړي کویلنت بانډ جوړي نو زموږ سره د سیلیکان او د اکسیجن چې کوم سټرکچر جوړیږي سیلیکان ډای اکساید نو هغه زموږ سره جاینټ سټرکچر وي غټ سټرکچر وي سبي جاینټ سټرکچر وي ټیک شو ها او زموږ سره په دې کې به بانډ کم بانډ وي کویلنت بانډ وي او دا به یو هارد سالډ وي سبي یو هارد سالډ وي نو ایوری سیلیکان زموږ سره چې کوم سیلیکان اټم نه هغه به سو اکسیجن ته اٹیچ وي هغه 4 اکسیجن ته اٹیچ وي دا خبره یا سره او د دې بوایلینګ پوینټ او میلټینګ پوینټ به ډیر های وي څه د وجه نه های وي ځکه چې زموږ سره سیګما بانډ هر یو سیلیکان 4 سیګما بانډ جوړ کړی دي د چا سره د اکسیجن سره کویلنت بانډونه جوړ کړی دي نو یو هارد سټرکچر جوړ کړی یو سخت سټرکچر جوړ کړی دا ګوري دا دغه سټرکچر هر یو سیلیکان به داسې د 100 اکسیجن سره د 4 اکسیجن سره بانډډ وي دا خبره یا سره دا سره سټرکچر اف سیلیکان دی ټیک شو ها اوس امپورټنت خبره دا نه لکه موږ خو دا خبره وکړه چې د کاربن ډای اکساید او د سیلیکان سټرکچر خو به یو شان وي سټرکچر یو شان ولې نه دی هغه په لوب باندې ډیفاین کوي نو ګوري د کاربن ډای اکساید سټرکچر لینیر دی او د دې سټرکچر ته ګوري د دې سټرکچر ټیټراهیډرل دی سره ټیټراهیډرل او په ټیټراهیډرل سټرکچر کې تاسو ته پته را چې په ټیټراهیډرل سټرکچر کې څومره انګل موجود وي د دې تاسو سکرین شاټ اخیستلی شئ